أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم تنزيل من الرحمن الرحيم. كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون بشيرا ونذيرا. فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون. وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين. صدق الله العظيم. سورة حامیم السجدہ مکیۃ وہی 54 آیۃ. دا سورہ حامیم سجدہ رے مکہ مکرمہ کے نازل شوی دے ہجرت نمخ کے 450 آیاتن دی و6 رکوعات او شپگ رکوع دے. و سورتن دی چی دا حامیم نا شروع کی گی ناغیت حوامیم وی یا و تا آل حامیم وی. و خپل منس کے دا فرق دا پارا دا حامیم سرا سا الفاظ شامل شوی دی چی لنور سورتن نا پہ فرق راشی. مثلا سورت مومن تا حامیم مومن وی او دے سورت تا حامیم سجدہ وی دوارو منس کی پہ فرق راہی. یا دی صورت حامیم فصلت وی دا دی صورت نازل دل وقت کی دا کافران قریش مکہ دیر پیغمبر علیہ السلام پبارکی سمیٹنگ اکو کہ دا اسلام کو دیر مخ پروان دے روان دے. نو عتبہ ابن ربیعہ چی دا قریش علوی سردار دے مسجد حرام کے ناستو دا مرگر سرا او بل رقتا پیغمبر علیہ السلام تشریف فرما دی. عتبہ دے اقبل قوم تویل کستاسو خوخی نظبہ دے محمد سرا صلی اللہ علیہ وسلم سو خبرو کما او دلبت ترغیب ورکما کزما خبر امن لا منگ مولا اغسور کچھ اغقواری خدا منگ دا خدایانو نبقلال شی. مرگر ہوتے دیر خدا ورشا نو دے ورگو پیغمبر علیہ السلام سرا کے ناستا و تو ایروارا تا تا معلوم اللہ پیغمبر علیہ السلام تو ایروارا تا تا معلوم اللہ چیزا من قوم قریش چیزنو پاگے کہ تا تا اوڑیر اچھت مقام حاصل لی اوستا خاندان زمن پا نظر کے عزت مند دے
و تا دا قوم پا یو دیر لوی مشکل کے گیر کرے دے یو دا سے دعوت تے روڑے دے چی زمان پا دے ڈلہ کی دے تفریقہ و ڈلہ بازی پیدا کرے دا ٹول نے بے وقوف جوڑ کری دی ددوی خدایانو تا بد وے ٹولو تا کافر وے زما یو خبر وورا کستا خوخش و پیغمبر علیہ السلام وتے ابو الولید توایا زبا اورما عتبہ ابو الولید پیغمبر علیہ السلام توئی چروارو تا چکم تحریک شروع کرے وی کدا آغے مقصد مال جمع کولوی نو من دا سر وعدہ کو چی طالب دمر مال لا جمع کو چی دا طول قوم نبتر دیر مالدار شی او که مقصد دا حکومت و اقتدار وی نو من بطول تاق پل سردار امنو او ستانا حکم نا غیر بحث کارم نکو او کتب بادشاہی غوار نو من بتا بادشاہ امنو او که پتا پیریانوی سغوٹا موٹا دربان رازی سے پیریو شیطان درازی او تا مجبوری پدے کارونو باندے او تدا اغدا دفکولنا عاجزی من سر دمگرشتا طالب سوکراولو دم بدا باندے واچی او تبا جوڑ شی اوگو تقریر اوکا پیغمبر علیہ السلام متاخر کے فرمائی چستا خبر پورا شلا ویل آؤ وی او زما خبر اورا عتبوتی بے شکستا خبر با اورم پیغمبر علیہ السلام دا زان جواب ورکولو پا زیبان دے دا دے صورت آیاتنا اولوستن بسم اللہ الرحمن الرحیم حامیم تنزیل من الرحمن الرحیم کتابا فصلت آیاته قرآنا عربیا لقوم یعلمون تلاوت جاری کا وچدید طورا سے فَإِنْ أَعْرَضُوا فَقُلْ أَنذَرْتَكُمْ صَاعِقَةً مِثْلَ صَاعِقَةِ عَادٍ وَثَمُودَ کہ دے آیات تا اور سے دا عتبہ اور پاسے دا پیغمبر علیہ السلام پا خلے مبارک لاس کے خود ویدہ رشتہ دارے خاطر و کم از چپ فمن رحمو کا نور سوایا ما او بعض روایات تو کری چی عتبہ خاموشی سر دا پیغمبر علیہ السلام دخل مبارک آیتون اوریدل او ادا سے دی خپل لاسون تے تکیا لگولے وا شاہ تے لاسون ایشو اوریدلی نو آیات دا سجدے تا چورا سید وی پیغمبر علیہ السلام سجدہ اکرنا او بیا عتبہ طویل ابو الولید تاوری دل استا اختیار دا چسکے گا کوا عتبہ دا قبل مجلس نا پاسی دا او دا قبل مرگرو مجلس لورانی وی دلدی نو تخلق قتل ناغا کافران وی پا اللہ قسم دا ابو الولید چہرہ بدلنا دے دے نچتن یو شانتیو وہ چی واپس را روانی نو اغسی ندی رو رسید خلقو تی تپوس کو ابو الولید کم خبر دے روڑو ابو الولید وتوی وی انی سمعت قولا واللہ ما سمعت مثلہ قط ما ددن دا سی خبری ووری دے فا اللہ میں دے قسمی دا سی خبری میں مخکچر تا اوری دلی ندی واللہ ما ہوا بالسحر ولا بالشعر قسم پا اللہ چی داخونا جادو دے انہ شعر و شاعری دے ولا بالکہانت انہ کہانت و تروی کی توب دے یا معاشر قریش اطیعونی اے دا قریش اڈل زما تابداریو کے وجعلوها لی دے ما تپریک دے خلو بین الرجل و بین ما ہوا فیہ پریک دے دا سرے چی دے سکینو دے کی فاعتزلوه دن کنار شيء ورخت شيء او بیا مخی وی فوالله ليكونن لقوله الذي سمعته زما قسم پا اللہ دی چکم خبر کی ماتی ووردا دا غیر پارا نبا یو عظیم خبر دی فان تصبه العرب
فقد كفيتموه بغيركم وإن يظهر على العرب فملكه ملككم. کچر دے دت عرب ور ارسید العرب دے ملک فقد کفیتموه بس تاسو لپاره آغی کافی شو. بغیرکم ستاسو نغیر بس عرب بے ختم کی. وإن يظهر على العرب او کچر دے پا عرب بانے غالب شی فملکه ملککم نداغ حکومتم ستاسو حکومت و بادشاہی دا. وعزه عزکم داغ عزت ستاسو عزت دے. وکنتم اسعد الناس به ندب واجبان بتاسو دے نیک بخت خلق شے. ویدہ قریشو چدا خبر وورے دلا نوتی ابو الولید محمد پتام جادو کو تیم خپل وقت وارو لی خطبہ دما خدا غر آئے دا چدا کم میں ہوئی مخکستاسو اختیار چا سکوئے. نو دا قریش اخیار خلق اگوی پا دے کوئی دل چی قرآن دا اللہ کتاب دے دا اللہ کلام دے. کو بد نصیبی خبر ہے اون من اللہ. حامیم لفظ متشابہات نرے حروف مقطعات تی دا متشابہات نرے دا دے معنی اللہ تا معلوم اللہ. حامیم خدا عالم دے پا معنی دا دے حروف پا مراد پلی. تنزیل من الرحمن الرحیم نازل دل دے قرآن من الرحمن الرحیم دا اغی اللہ دا طرف من چی اغی رحمان و رحیم دے بے حد مہربان و نہایت رحم والا دے. کتاب فصلت آیاتہ دادا سے کتاب دے فصلت آیاتہ چی جدا جدا بیان شوی دے آیات ندہ دے کتاب. قرآنا عربیا لستل شوی قرآن دے پا عربی زبان کے قرآنا لستل شوی دے عربیا پا عربی زبان کے لقومی یعلمون دا اغی قوم دا پارا یعلمون چی پوئیگی کم قوم چی پوئیگی دا غی دا پارا دا قرآن نازل شوی دے. بشیرا و نذیرا خوشخبری اورون کی دے مومنانو تا دا جنت و نذیرا او یر اورون کی دے کافر تا دا دوزخ. فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون. فأعرض أكثرهم پس اعراضكم اخوالو دا دے قرآن اکثرهم اکثر دا دی اکثریت قرآن انمنا. فهم لا يسمعون پس دویغ وگن اگدی. وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه. وقالوا ذي كافر ويل قلوبنا في أكنة زمن غزرنا فپردو کری. قرآن تغوگ نگدی او دا سی خبر کئی چے سوک و توعظ و نصیت کئی نا اغاهم مایوسا کئی. قلوبنا فی اکنت وی زمان زلنا فپردو کری فضلنا باندن پردو غلاف روکتے. نو دا تچ سوینو منگ پی پوئی گنا او بلدا چی منگ ستا دا خبر اوریدونا کانا هم یو تچ سوے نو منگ تی کانا یو. وفی آذاننا وقرن ومنگ پا دے غوگنو کی درنوالی لے. دویم خبر دا کئی کہ غوگنو کی درنوالی لے کانا یو. او بلدا چی زمنگا استا ترمنزا پردلا ومن بیننا و بینک حجاب. ددی پدی خبر قرآن ددی مذمت کرے دی کہ من اورنا دا قلوبنا غلف قلوبنا غلف زمن زرنا پا غلاب کی دی سورت بقرہ کے اللہ فرمائی. قلوبنا فی اکنت زمن زرنا پا پردو کی دی اکنہ پردے غلف پا غلاف او پا پردو کی دی.
88 نمبر آیات سورۃ بقرہ کے لیے وقالوا قلوبنا غلف زمن زلنا پا غلاف و پا پردہ کی لی اللہ وی پردہ کی ندی پردے پی نشتا بل لعنہم اللہ بکفرہم بلکہ اللہ لعنت را لے گلے پا دی بانے پا سبب دا کفر دا دی فقلیلا ما یؤمنون لگون دوی ایمان روڑی وی زمن زلنا پا غلاف او پا پردو کی لی او دا غلف دوی مانا دانا چی زمن زلنا دا علم گوڑی لی استا علم تمسا جتے چی تمرا تا بیان کے وقالوا قلوبنا فی اکنت وائی کافران زمن زلنا پا غلاف او پا پردو کی لی مما دا اغی خبرنا تدعونا الیہ چی منگو تترابلی تدعونا تمنگر بلی الیہ کم خبرتا اغین زمن زلنا پا غلاف کی لستا خبر پہ اثر نکی وفی آذاننا وقرن او زمن پا دی غوگنو کی درنوالے دی بوج دی خبر نورو لستا خبر اورونا ومن بیننا و بینک حجاب او زمن گوستا ترمنز پردی واقعی دی لستا خبر تم اجت نشتا زخپل کار کا وخپل کار بکو فعمل اننا عاملون فاستعمل کوا اننا عاملون بے شک منگم عمل کون کیو تب اخپل زی اخپل کار کو منگ بخپل کار کو قل انما انا بشر مثلكم یوحا الی قل فرمائے پیغمبر علیہ السلام انما انا بشر بے شک زخو بشر یما انسان یما انما انا بشر بے شک ز بشر یما انسان یما مثلکم ستاسو پشان یما و فرق دار چی یوحا الی ما توحی کولی شی تاسو پیغمبران نے تاسو توحی نکی کہ پیغمبر ما توحی کی انما الہکم الہ واحد کہ بے شک معبود ستاسو معبود یولی فاستقیمو الیہ پس سید شہد اللہ طرفتا واستغفروه او دلے اللہ پاک دا بخد اغوارے وویل للمشرکین او ہلاکت و تباہی للمشرکین دا مشرکان دا پارا الذین لا یؤتون الزکاة اغا مشرکان چاگوی زکاة نا ادا کی او تزکیہ دا نفس نکی ظالم نپا کی وهم بالآخرت هم کافرون او دا آخرت نبی هم منکر دی ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات بے شک اغا خلق آمنوا چی ایمان روڑی دی وعملوا الصالحات وعمل لنیکے کئی لهم اجر غیر ممنون داوی دا پارا اجر و ثواب دی دا سے اجر و ثواب غیر ممنون چاگم موقوف نرے منکیدن کی نرے دا سے اجر یہ پاگے کے بکمی نرازی غیر ممنون دا سے اجر و ثواب بولا اللہ اور کئی یہ پاگے کے محض کمی نرازی ممنون پمانا دا مقتوع نے مراد ندار چی دا ایمان والا نیک عمل کئی تو دیتا چکل دوی نیک عمل کئی نو اجر او ثواب و تا ملاوی خدا اجر کٹ کیدن کے نرے یو انسان چی مومن دے او دے نیک عمل کی خو اجر ملاوی خو چی دے ناجوڑ شنو دے خو اغا عمل نشی کولی یا دے پا سفر لار نو پا سفر کے خو دے اغا عمل کولی نشی دونا وقت نشتا نو اللہ پاک فرشتو تا حکمو کی چی دا بندر کل دے روغ جوڑو او دا کم نیک عملو نا کول نو کدے اس پا بستر پروت دا پاسے دو نرے اسم والا اغا نیک عمل لکے و ثواب والا ورکوے یا دے پا سفر دے دا سفر پا وجہ باندے دے اغا عمل نشی کولے کم چی کور کے کو اسم والا اغا نیک عمل لکے و ثواب باوتا ملاوی گی دے پا سفر کے یا پا مرض کے قابل لدغ عمل ندی خو اجر و ثواب و تفدا سے حال کے اب بلاوے گی تو اجر غیر ممنون اجر غیر مقطوع دا کٹ کی دن کی نرے دا اجر و ثواب
عمل نامہ کی ولا لکلی کی. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين. وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين. ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. فقضاهن 7 سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم. صدق الله العظيم. سورة حامیم السجدہ سریر اجتماع سپارہ 9 نمبر آیات. آیاتن مبارکو کے دا ازمکے او دا اسمان دا پیدائش ذکر دے. اصل مقصد منکرین توحید مشرکان اغویتا دا کفر او دا شرک نا دا منکول دا پارا تنبیہ اللہ ورکی. اللہ پاک صفتنا خل دیر لریو صفت پا کی تخلیق دے پیدا کول. اللہ خالق دے. نہ اسمان عظمکا اللہ پیدا کری دا عظیم الشان مخلوقات دی او پدے کی بیشمیر حکمتون دی. اللہ فرمائی کہ تو ولی شکر نادا کے او کفر کے اے انسانا تاکہ عقل نشتا تالکو میں عقل در کرے دی. دا دمر عظیم ذات کہ دا خل صفتن مالک دے تیو بے صفت مخلوق دا اللہ سر شریک او برابر گنے. زمک و اسمان اللہ پاک پیدا کری دی او پشپگ روز کے پیدا کری دی. شپگ روز کے
زمکا او اسمانونه پیدا دي. په دوه ورځې کې الله پاک زمکه پیدا کړله، خلق الارض فی یومین، په دوه ورځې کې زمکې پیدا کړلې. او بیا په دوه ورځې کې په دې زمکه کې دا تمام ذخیرې سنبال کړي دي، دا خزانې په دې زمکه کې الله دفن کړي دي. د انسانانو او د حیواناتو چې څومره ضروریات دي، یو عظیم الشان ګدام دی دا ځمکه، هر څه پکې پراته دي. انسان صرف کرونده وکړي، تخم ورغورځوي، او بیا د دې ځمکې د عظیم الشان ګدام نه الله پاک دې بنده ته رزق ورکوي چې کوم شی یې پکار دی. په دې رزق کې تمام ضروریات راځي، نو دا تمام ضروریات د دې عظیم خزانې او ګدامونه په دې ځمکه کې الله ایښي دي. تر قیامته چې څومره انسانان یا حیوانات څومره ضروریات غواړي به د دې ځمکې نه روزي، دې عظیم الشان ګدام کې به کمی نه راځي. نو دوه ورځې کې دا ګدامونه په دې ځمکه کې الله برابر کړل، نو څلور شولې، نو په دوه ورځې کې اسمانونه پیدا کړل، نو دا ټولې شپږ ورځې شوې. شپږ ورځې کې ځمکې او اسمانونه الله برابر کړل. اوس دا کمې ورځې دي؟ نو یا خو د دنیا دا 24 گھنٹے شپه او ورځ ده، نو په دې شپږ ورځې کې پیدا کړل. او یا دا د آخرت ورځې دي چې یو ورځ 1000 کاله ده، نو 6,000 کاله کې دا ځمکې اسمانونه پیدا شو. اوس خو دا ځمکې او اسمانونه الله په یو ساعت کې پیدا کړي، کن فیکون. خو دا شپږ ورځې چې پې لګولې، نو په دې کې د انسانانو ته د مخلوق ته الله پاک یو تعلیم ورکوي چې څه کار کې وخت پې ولګوه، ښه کار وکړه، ځان ته خلاصوه مه. هر څه کار چې کې، نو په هغې کې ډېره تلوار مه کوه، په حوصله کار کوه، ښه کار کوه. د شریعت حکم دار چې په سوچ فکر حوصله کار کوه، تلوار مه کوه. بعضې کارونه داسې چې هغې کې به تلوار کې، لکه ګناه دې کړې ده، دا مه وایه چې د رمضان ښکلې میاشت راشي، نو هغې کې به توبه وباسم. د جمعې زبرګه شپه راشي، نو توبه به وباسم. نه، فوراً توبه وباسه، شاید چې جمعې ته ونه رسېږي، شاید چې رمضان ته ونه رسېږي، نو زر توبه وباسه. د چا قرضدارې او تا وس کېږي چې دا قرض خلاص کړي، نو دې ته مه ګوره چې یو میاشت یې ځان سره دا پیسې ساروم، بیا به یې ورکړم، او کال پس به یې ورکړم. میاشت پس کال پس شاید چې بیا د سره درک نه لګېږي، سم دي. نن د خپل قرض خلاص کا، چې وس دې کېږي او ته دا قرض نه خلاصوې، نو دا ظلم دی. نو دې کې هم تلوار وکړه. مړی شوی دی، د هغه د جنازې دپاره تلوار کوه، ځکه مؤمن دی چې قبر ته لاړ شي، نو دله الله پاک بې شمېره نعمتونه او رحمتونه خپل ورکوي. نو د دې مسلمان مړي د خپل قبر ته تلوار ده. یا جنازه چې واغېشتې شي، وایي دا مړی آواز کوي، حدیث مبارک کې راغلی دي، وایي دا مړی وایي قدموني ما زر وړاندې کړه، زر مې ورسوئ. په مومن ښه ګمان کوه، دی د الله رحمتونو نعمتونو ته وروان دی، که زر یې جنازه وکړه، تادي وکړه. او که یو کافر انسان مړ دی، د هغه جنازه زر د مخې نه اخوا کړه، لکه کافر د مردارې په مثال دی، کور یې سطح پرېږدي لرې کړه. کافر مردار دی، نو زر دې ځان بېغمه کړه.
اپا عام مومنانو خگمانو کدا دا خدای رحمتونو تزر اولے گا کور کی لور خور پیغل شلا او سو کے تپوس کئی نو زرے ورگا نور لانجے ملتوا وچے یو انسان دا شریعت پابندی کئی دیندار او تقوادار دے مالدار او غریبی تے مگورا وچے تپوس یو کنوتا اخلاق تے وګور چې دینداری پکشته ورے کولا نو باج کارونه دے کے بد تلوار کے او نو ډیر کارونه په شریعت کې داری چې په دمه دمه په حوصله په احتیاط باندې وکا نو دے کے دا تعلیم دے انسانانو ته قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين قل فرمائے پیغمبر علیہ السلام أئنكم لتكفرون بالذي آیاتاس کفر کوئے انکار کوئے بالذي پاغ اللہ خلق الارض فی یومین چزم کے پیدا کرد پدور دکی وتجعلون له اندادا او تاسو کرزوئے دی اللہ پاک لر شریکان انداد ند جمع دا ند شریک تے ہوئی تاسو دی اللہ نے شریکان کر رہے ولی کر رہے مگر رہے ذالک رب العالمین دا قدرت مالک اللہ رب العالمین دا تمام مخلوقات پالن کرے وجعل فيها رواسي من فوقها گرزولی دی اللہ پیدا کری دی اللہ فیہا پدیز مکہ کے رواسی دران دران بوجو نغرنا من فوقها دا دیز مکہ دا پاسا دیز مکہ دا پاسا اللہ مضبوط مضبوط غرنا پیدا کری دی والجبال اوتادا دا غرنا دا میخونے پٹکوالی دی دا پاسا وقدر فيها أقواتها اللہ انداز کری دی فيها پدیزمکہ کے اقواتها اقوات جمع دا قوت تا قوت پمانا دا رزق ری تمام ضروریات دا انسانانو دا حیواناتو دا قوت تے او پدیزمکہ کے اللہ پیدا کری دی فی 4 ایام دے پسلور روز کے برابر کری دی ازمکہ و دزمکہ تمام خزانے پسلور روز کی سواء للسائلین برابر دی دا تپوس کو ان کو دا پارا سائلین سوال کو ان کو دا پارا دا برابر دی دزمکہ و دا اسمان پیدائش بارہ کی یہود تپوس کرے دی جواب اللہ پاک کرے سواء للسائلین دا کار پسلور روز کے برابر شوی دی سواء پورا سلور روز دی کمی پکی نیشتر دا للسائلین یعنی مطلب دارے جزمک و اسمان پیدا کے دو پبارک کم خلق سوال کیستانا لکہ یہود نو دا دی سائلین دا پار دا جواب برابر دے دا طول پیدائش ٹک پسلور رو دے کسی کمی زیادی پکی نشتری اور بعض مفسرین وہی چھے دا للسائلین دا دے تعلق دے قدر فیہا اقواتہا سرا اللہ پا دیزمکہ کی دا تمام ضروریات اخیری چار پارا للسائلین سو کے طلبگار دے من طلب فقد وجدا چاچے طلب اکا غب بیاموندو آچے سو گلاس پخ پناس دے غبے نبیامومی نو سائلین پا مانا دا طالبین پا مانا دا محتاجین چے کم سائل لے کم طالب دے کم محتاج دے نو دا رزمک دا تمام ضروریات دا پیداوار دے سائل و دے محتاج لے اللہ ورکی
سو کے طلب کی سو کو تحاجت مند دی سواء للسائلین برابر دی دا سوال کو ان کو دا پارا و دا طلب کو ان کو دا پارا ثم استوى الى السماء بیا قصد و ارادہ اکرل اللہ آسمان طرف تا وہی دخان دا آسمان دا پیدا کول و ارادہ اکرل وہی دخان او دا لگیو دا آسمان طرف تا متوجہ شو دا دا لگی پا شکل کیو دا لگی شاید چی دا آسمان دا پیدا کی دو اغا مادہ وا بیا دا لگی وہ ضائع کنو وہ آسمان نے تے جوڑ کر لگی دا آسمان مادہ سنا آسمان جوڑے دا دقا غا مادہ و بیا وہ ضائع کرے وہ جدا جدا آسمان نے تے جوڑ کر فقال لها وللأرض اتيا طوعا أو كرها فقال لها اللہ پاک او فرمائل دے اسمان تا وللأرض او دیز مکتا اتيا طوعا أو كرها راشے تاسو دوارا ایز مکو اے اسمان تاسو دوارا راشے طوعا پا خوشے باندے او کرها یا پنا خوشے باندے کہ پا خوشالے رازے ہم او کہ پا زور رازے ہم زمکہ اسمان پا حکم و شراشو زمکہ و اسمان چی حکم و توشک پر ازار آدھے پر ازار شکلی پزور وینا پر ازار در زمکہ و اسمان وین دادا اللہ تابع فرمان دی زمکہ و اسمان دوار دا یو بل نجدا جدا یو بل سر تعلق نو نو دے زمکہ و اسمان تا اللہ حکم و کتاس راش دوار یو زیش یو بل سر تعلق جوڑ کے دا مخلوق دا زندگی تیرولو دا پارا اسباب شے نو اسمان نا بارانو شو زمکہ نا زرغنو شلا نو پا زمکہ دا مخلوق دا زندگی اسباب پیدا شو زمکہ و اسمان دوارا نا اللہ حکم ترالم قالتا اتینا طائعین زمکہ اسمان دوارو ویل اتینا مگراغ طائعین تابداری کو ان کی تے ٹوڑ زمکہ آواز کری یا اللہ منگستا حکم منن کیو دا آواز کم زمکہ کری دے ویل خاص دا بیت اللہ چی پی جوڑے دق قسم کے آواز کرے دے اتینا طائعین خدا آواز دا ٹول اسم کے دے لکہ یو ٹول قوم یو لوئے جرگا چتا تلیوی او دا غی ٹول جرگی یو مشری او اغا خبر کینو دا دے ٹول جرگی خبروی نو دا بیت اللہ دا ازمکہ دا دے تمام دنیا دا دے ازمکہ یو مشر دے او دے ازمکہ خبرو کا اتینا طائعین تفسیر ابن کثیر لکلی دی جدا بیت اللہ ازمکہ آواز کرے او دا اسمان کم حصے آوازو کچے اتینا طائعین وی دا دے بیت اللہ دا پاسا چکم اسمان دے دا اسمان کم اٹوٹا دا دق اسمان آواز کرے یا اللہ مقتابداریو دا تمام اسمانون نمائندہ شو بیت اللہ اور دا بیت اللہ دا پاسا اسمان دے دوارو آوازو کو اور بے ازمک اسمان یو بل سیر ربط اور تعلق جوڑ شو اسمان نا وریدل کی گی ازمک نظرغونہ کی گی اور مخلوق پہ جمدے پاتی کی گی ندے وجنا بیت اللہ صلی اللہ تمام مسلمانانو من دا دا انسانانو دا زندگی تمام اسباب دا دید برکت پیدا شو فقال لها وللأرض اتيا طوعا او كرها پس اللہ او فرمائل دے اسمان عظمکتا راشیتا سدوارا پا خوشالے باندے پر رضا باندے او کرها یا پا زور باندے
قالتا اتینا طائعین اویزم کے اسمان دوارو چھ منگرالو حکم ستاتا طائعین پر خوشالے باندے خپردا فقضاہن 7 سماوات پس اللہ برابر کن او اسماننا فی یومین پدورد کی وأوحى في كل سماء أمرها حکم نازل کا اللہ پاک فی کل سماء فہر یو اسمان کے امرها اقبل حکم داغی وأوحى نازل کا اللہ فی کل سماء فہر یو اسمان کے امرها حکم داغی اسمان ہر اسمان دا پارچ کم حکم اللہ مقرر کرو اک اسمان تے نازل کر دا اغی اسمان مخلوق تے ورکو وزينا السماء الدنيا بمصابيح وزينا من مزين کو خشتم کو السماء الدنيا دنیا والا اسمان دنیا پمانا دا نزدے نمنگ دی دنیا تا چکم دی ازمکی تا کم اسمان نزدے دی اغیتا سماء الدنیا ہوئی نزدے اسمان لنبانی وزينا السماء الدنيا او منگا خشتا و مزین کا دنیا والا اسمان بمصابیحا پچراغن باندے وحفظا او محفوظم کا دنیا والا اسمان دیکن چراغن او لگول یعنی دا ستوری سپومین ور دا دی دنیای اسمان چراغن دی دا شپے چه طور تیارشن اسمان تو گو را کل کل چراغن پاک لگی دی دا ستوری دا کل سپومے پاک اوڑی روڑی دا دنیای اسمان پر استورو پس سپومے والے خشتاری بیا دا سہر چه گوری رو مزیدار غفرانا پاک دا دور راشی ذالک تقدیر العزیز العلیم دا اندازرہ دا اغی زبردست ذات چاگا علیم ہم خبردار ہم نے فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود پس کچر دا کافر مخواری فإن أعرضوا پس کچر بھی اعراض کی فقل حق خبر منلنا مخواری فقل نتوتعوا أنذرتكم زيرو متاسو صاعقة داغ سخت عذابنا مثل صاعقة عاد وثمود فمثل دا عذاب دا عادیانو دا سمودیانو اغیتا چکم عذاب ورکلی شلو اقص عذاب بتاسو نمراشی کہ کفار مکہ دا قرآن عظیم الشان غند آیاتنا دا دینا مخ ارین و توویت دا سی عذاب براشی لکہ پا عادیانو سمودیانو چرا لگا اذ جاءتهم الرسل فكم وقت چراغ للدوی ترسولان ددوی من بین ایدیهم ومن خلفهم ددوی مخطو ددوی نورستو یعنی دا ہر طرف نہ پیغمبران دالو عادیانو تا او سمودیانو تا یہود علیہ السلام راغلی یوت صالح علیہ السلام راغلی مخ کے رسولہ پیغمبران راغلی اور من بین ایدیہم ومن خلفہم شاید چی دینا دا مرادی چی دیوتا دا ماضی و دا مستقبل حالات ویلی دا ماضی و دا مستقبل پا خبر کوئی کلی دا نصیحت یو طرفم پاتی شنو ار طرف نے وتا بیان کرو اذ جاءتهم الرسل من بين ايديهم ومن خلفهم فكم وقت چراغ للدوی ترسولان ددوی من بين ايديهم مخنا ومن خلفهم ودرستنا یا دا ماضی و دا مستقبل خبری ورسولی وی ورطوی جعل لا تعبدوا الا اللہ عبادت و بندگی مکوے تاسو مگر دیو اللہ کوے قالوا نلے کافر ویل لو شاء ربنا لأنزل ملائکہ
کافر وی لو شاء ربنا کچر زمن رب غستے لانزل ملائکتا نو فرشتے بے نازل کرے نو تے انسان تیرا تولی پیغمبر کرلے انسان چرتا پیغمبر کی لیشی پیغمبر کو فرشتہ پکاروا لو شاء ربنا کچر زمن رب غستے لانزل ملائکتا نخام خواب نازل کرے فرشتے فإنا بما ارسلتم به کافرون فإنا پس بے شک منگا بما پا اغسبانے ارسلتم به چتا سپا غیر آلے گلے شوے کافرون انکار کون کیوں کم دن چتا سروڑے منگے نمجو فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق عادیان او سمودیان لاغیل حلاکت حال اللہ بیانے فاما عاد پس ہرچ عادیانو فاستکبرون اغویلو یو تکبر اک فی الارض پس مکہ کے بغیر الحق پنا حقا وقالو من اشد مننا قوة وی زمن نزیاد طاقت رسوک دی پیغمبرانو چھ دا عذاب کم دمکی ورکولن داغے پا جواب کے دے عادیانوی وی زمن زیاد زورور سوک دی تا منگ نا چانا یرے منگا دو چانم نا یریگو منگ نا زورور سوک نشتا لالا آغا وقت سپر پاورو پا منگ رو بچے دویل جسمنا اللہ مضبوط ورکڑیو قوت والا ورکڑیو بدنی طاقت زیادو مہارت ور سرو نو پخپل زور و پا قوت باندے پا غرور کرالد وی زمان زیاد طاقت ور نشتا اللہ پا دوی سیلے رو لے گلو پا سیلے تباہ کر وقالو من اشد مننا قوتا اویل دے عادیانو کہ من اشد مننا سوک دے زیاد زمنگنا قوتا پا قوت کے زمنگنا زیاد قوت والا نشتا اولم یرو ان اللہ الذی آیا دوی قتل ندی ان اللہ چی بے شک اللہ پاک الذی اغزات تے خلقهم چی دوی پیدا کری ہوا اشد منہم قوة دا اللہ دیر زیاد تے پا قوت کے دوینا دی بسی دوی قوت بسی اللہ دا دوینا دیر زور وردی وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يَجْحَدُونَ ودا کافران پا آیاتن زمن باندے یجحدون انکارے کو پزڑکے حق منلیو پی جندلیو خود زد وجنے انکار کو فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِيحًا صَرْصَرًا فی ایام نحسات دا عادیان چی زورورو ارچاتا بے پتنوو تو دا چار شنبے پر اس پدوی اللہ سیلے راوستلا او دا شوال میاش و دا ورکوٹ اختر میاش او دا دے شوال دا میاش دے دا آخر چار شنبے نا بلے چار شنبے پورے اتر وزی وش پہ یو شانتی سیلے پہ راغلو دا شوال پا آخر کے دا چار شنبے دا روزی نا بلی چار شنبے پورے عذاب راغلے دی تیز سیلے وا او دا پالوانان چی دا پتن بے ارچاتا من اشد مننا قوة ابے دا سوچت کے پا ہوا برا بے خیجو نسکور بے کسر لاندے او دا خپے پہ دا پاسا او دا ازمکے نچی بے را خلاص کنو دا سر دا سٹ چدے نو دے بے چھلق نارے کمات کشو دا سے تس نس بپرے ہوتا لیکن قجوری تانا تس نس پرتائی اچھت کڑے اور اخلاص کڑی دی ہوا خو یو کمزور شے دی وہ دوی دا سے اچھت کر اخلاص کے چا پالوانی تی نٹوڑا ہوگشتا فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِيحًا صَرْصَرًا پس منگراو لے گا پدوی باندے ریحن صرصرن تیز ہوا فی ایام نحسات پاغ روزو کی چی دا خیر نخالی وا اگر وزی
دا خیر نہ خالی سپیرے روزی ہوئی چارشنبے پر سیلے را لو بلے چارشنبے پوری دا چارشنبہ دویل سپیرہ و عام خلق لگور سپیرہ نہ را آباد زنانہ چیز بھی چارشنبے پر ازبانندے کار نکی چارشنبہ سپیرہ را اخو عادیانو لسپیرہ و داغوی دا بدملے پا وجہ عام چارشنبہ سپیرہ نہ را نہ سپیرہ نہ را چارشنبہ سپیرہ نہ را پا اسلام کے سپیرہ والی نشتے دے بختر والی شتا اور سپیرہ والی نشتے پکی یو رزم سپیرہ نہ را ہاں بہتر والے خو پکشتا ہے جمعہ دا طولو نا افضل دا دا گل روز افضل دا دا دے دا مطلب نا چی چارشنبہ دو افضل نہ را چارشنبہ کے اڈو خیر نشتا دے نہ کہ خیر نشتا نا دام دیکھم خیر شتا ہاں عادیانو دا بد عملے پوجی چارشنبہ ہوئی تا سپیرہ شوا یواز چارشنبہ کو نا قواتو آروازو ہوئی عذاب خاطر روزی راگا دے نافتا کی کم روز پاکی پاتی شنو تولی روزی پاویز پیری شنو دا سپیروال اسلام کی نیشتا خود بد عملے پا جاوی دا پارا سپیر شنو فارسلنا علیہم ریحا سرسرل پس منگراولی گا پدوی باندے آغا تیز ہوا فی ایام نحسات پاغیرو دا کچھ دا خیر نخالیوی لنذیقہم چمن اسکو پدوی بانے عذاب الخزی عذاب در رسوئے فی الحیات الدنیا دا دنیا پا زندگی کی دا غرور سر ورلمات کو والعذاب الآخرت اخزا او خامخا عذاب دا آخرت دا دینم دیر رسوائے دا دنیا رسوائی و دا آخرت رسوائی دینم دیر رضیت وهم لا ينصرون وهم او دوی چی دی لا ينصرون دا دوی سر با امداد نشی کولے عادیان خوبا سیلے تباشو او سمودیان دا غوی صحال لے واما سمود فہدیناہم او ہر چی سمودیان دی فہدیناہم نمنگ غوی تا لار دا ہدایت اخولا غوی لار دا ہدایت اولی دا خواخ نکللا فاستحب العمى على الهدى پس اغوی خواہ کللا رندوالے خواہ کا پا مقابلہ دا ہدایت کی پا بدل دا ہدایت کی رندوالے خواہ کا رندوالے کفر دا نجات لارا دا پیغمبران لارا اگر پری خوستر کے پٹک رزانی رنکو فأخذتهم صاعقة العذاب الهون پس انی و دیلرا صاعقة العذاب یو تندر دا عذاب الهون دا رسوائے و دا ذلت بما كانوا يكسبون فسبب دا کسب دا دوی یو زلزل پرالا و یو حیبتناک آواز لکر تندر پرالا او پاکتے دوازی ضرونو چودل ونجینا الذین آمنوا من نجات ورک اغا چاہتا چی ایمان روڑی وکانو یتقون او دا خلق تقوی دارو سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين بس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون
وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون صدق الله العظيم. سورة حامیم السجدہ سلیرشتم سپارہ نرلسم آیات. وَيَوْمَ يُحْشَرُ أَعْدَاءُ اللَّهِ إِلَى النَّارِ فَهُمْ يُوزَعُونَ. دا اللہ دشمنان کافران پا قیامت کے راجم بشی. نبیا بددوی گروپ بندی کی گی. فہم یوزعون ددوی دیر گن تعداد بوی. نو میدان حشر او دا حساب کتاب زیتا دا بوتلو پا وقت دا انتشار نا بچ کے دو دا پارا مخ کے چکم خلق روان شوید ناغبا اشار کلیشی ادار وستی خلق و پسے ارسی گی. بعض مفسرین وہی چی دا یوزعون مانا یساقون دے یدفعون دے. یساقون دی با شڑلی شی لکا ساروی چے شڑلی شی چکا پلاس سڑے ورپسی و شڑیے. یدفعون دی با دکلی شی پا دکو با دوزخ روان کلی شی. وَيَوْمَ يُحْشَرُ أَعْدَاءُ اللَّهِ إِلَى النَّارِ او پکمرز یحشرو چرا جمع کول بشی اعداء اللہ دا اللہ دشمنان الى النار دوزختا فهم یوزعون ندوی برا جمع کولی شی ندوی با جماعتون جوڑ ولی شی ڈل با جوڑ ولی شی. یعنی دا یو قسم جرم والا خلق دا غیب زال لزال جماعتون جوڑولی شی او بیا دا تمام جماعتون دا یو بل پا انتظار کے جہنم سر نزدے اسارولی بشی. حتی اذا ما جاؤوها شہد علیہم سمعهم و ابصارهم و جلودهم. حتی تردی پورے اذا ما جاؤوها چدوی راشی ما لفظ زائد دے پدی دیکھے. حتی اذا جاؤوها حتی اذا ما جاؤوها تردی چدوی را ارسی کی دوزختا. شہد علیہم انفسهم میدان حشر تیا دوزختا را قریب شی. شہد علیہم سمعهم شہادت بو کی پدوی باندے سمعهم ددوی غوگنا و ابصارهم و ددوی استرگی و جلودهم و ددوی سرمنے بما کانو یعملون فا اغسبان چدوی کم عملو نکری دی. پا دنیا کی پسترگو باندے حقیقت لی دلی دی پا غوگی دا حقیقت خبر اوری دلی دی اللہ کلام اوری دلی دی خو من لینا دا بدن ہر یو جز ہر ویختو پا دنیا کی نافرمانی کولا او پا دے پوئی ندی چے پخپل دا دوی ذات دا دوی دا بدن ہر یو جز ریکارڈر دے ریکارڈ کون کے دے. دا تمام ریکارڈ دا دوی پا ذات کے محفوظ دے. میدان حشر کے در کافرو جب با انکار کئی کہ منگ دا گناہ کار نرے کرے منگ شرک و کفر نرے کرے
انکار بکی دغه وقت کے پجبہ باندے پدے خلے با مہر اولگی گی او دا بدن ہر یو جذبہ دا اللہ پا مخ کے پدوی باندے شہادت شروع کی دا دوی خلاف دا جب تکذیب با اکی اندامون با دا جب تکذیب اکی لاسون اخپے سرمن شہادت با اکی چفلانے فلانے دا گناہ کار دے بندہ کرے دے بیا با جب کلو کریشی دا بندہ بے حیران شی چی زما خپل اندامون زما خلاف شہادت کی نو دے اندامون تبوئی کم بختو زخستاسو دا طرف جنگی دما دروغ رشتیا میں یوزے کول دا جہنم نمی تاسو بچ کولے او تاسو زما خلاف یعنی دا خپل زان خلاف شہادتو کو دا ولم دا سے اکو دا جرم اقرارم ولی اکو ویدا اندامون بوتوی چی من اغی اللہ گویا کرو چی ہر گویا سیستے گویائی ورکڑی دا نا من خپل اختیار کنو حتی اذا ما جاؤوها شہد علیہم سمعهم تردی اذا ما جاؤوها چراغ للدوی شہد علیہم شہادت اک علیہم پدوی بانی ددوی خلاف شہادت اک سمعهم ددوی غوگنو و ابصارهم ددوی استرگو و جلودهم ددوی غوگنو ددوی سرمنو سمعهم غوگنو ددوی و ابصارهم استرگو ددوی و جلودهم سرمنو ددوی بما كانوا يعملون فاغصبانی چدوی کم عملون کول وقالوا لجلودهم دے کافر ویل یعنی ابوی دی لجلودهم خپل سرمنوتا لما شہدتم علینا ولتاسو شہادتو کدمنگ خلاف قالون دا اندامنا دا سرمنے وتوائی انتقن اللہ الذی منگا گویا کرلو اغی اللہ انتق کل شیئن چی گویائی ورکرنا ہر یو گویا شتا وهو خلقكم اول مرت حال دار چی دے اللہ پا اول وارتا سو پیدا کرے وإلیہ ترجعون او دے اللہ تبتاسو واپس کولی شے وما كنتم تستترون ان يشهد عليكم سمعكم ولا ابصاركم وما كنتم تستترون تاسو پردن کولا نپٹے دلے تاسو پردن نکولا ان دی خبر یشہد علیکم سمعکم چی شہادت بو کی پتاسو باندے سمعکم وگنستاسو ولا ابصارکم و نسترگستاسو ولا جلودکم و سرمنستاسو تدیخ پل زان نخم پردن نکولا چی دا گناہ کارو نم کول ولكن ظننتم لیکن تاسو خیال و گمان کو ان اللہ کہ بے شک اللہ لا يعلمو خبر ندے کثیرا مما تعملون پاگ دیرو کارنو بانے چھ تاسو بکول تاسو دا خیال چھ من کم کار کو پدے اللہ خبر ندے وذالکم ظنکم اللذی داستاسو اغا خیالو ظننتم بربکم چی پخپل ربان نم گمان کو ارداکم دیکھ پل گمان تباو برباد کرے ارداکم تباہ کرلے فاصبحتم من الخاسرین پس اگر زید لینن تاسو من الخاسرین دا تاوانیانونا فَإِن يَصْبِرُوا فَالنَّارُ مَثْوًى لَهُمْ فَإِن يَصْبِرُوا پس کچردوی صبر کئی فَالنَّارُ مَثْوًى لَهُمْ نو اور ٹکانہ دویرے وَإِن يَسْتَعْتِبُوا فَمَا هُمْ مِنَ الْمُعْتَبِينَ او کچردوی رضا کول غواری رجوع کول غواری اللہ نہ معافی غواری فما هم من المعتبین پس نبوی دوی دا معاف کریشونا کدی دا اللہ نہ معافی غواری نو اللہ نہ معاف کئی
فَإِن يَسْتَعْتِبُوا کچر دوی دنیا تا واپس تلغواری فَمَا هُم مِّنَ الْمُعْتَبِينَ نو پس نبوی دی دنیا تا لے گلے شوی بنی دا اللہ را طرف با حکم نہیں کی دنیا تا لار شی دی بوئی منگ دنیا تو لے گا چے نیک نیک کارونو کو بیا با نیک راشو اللہ دنیا تا واپس ندیگی وَقَيَّضْنَا لَهُمْ قُرَنَاءَ فَزَيَّنُوا لَهُمْ مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ پا دنیا کے اللہ پدویبان شیطان مقرر کرو وَقَيَّضْنَا لَهُمْ من مقرر کرو پدویبان قرناء مرگری شیطانان فَزَيَّنُوا لَهُمْ پدے شیطانانو خشت کرو دے کافرتا ما بین ایدیہم وما خلفهم دا دوی مختا و دا دوی شاتا مختا اخیرت را روان دے غیب و تخشت کرو رستت دنیا پاتر آغا اغیب و تخشت کرو یا دا دوی خسترگو تلوان دے رست چیو اغیب و تخکارا کرو چی دا دوی کم ماضی او کم مستقبل لے او اغا تباہ کن دے نو اغا تباہ کن ما بین ایدیہم وما خلفهم اغا و تخشتخ کارک لد تباہ کن مستقبل پا آخرت کے دوزق و عذابون وغیرہ دی اغا و تخشتخ کارک لد پا دنیا کے چی کم ماضی دا دوی دے خراب کارونے اغا و تخشتخ کارک لد فقبل گناہون خوشالو دا آخرت پا عذاب خوشالو وحق علیہم القول فی قد خلت من قبلهم او ثابت شوی دے حق علیہم القول ثابت شوی دے پدویبان قول دا سزا دا عذاب فی پا امتنو کے قد خلت من قبلهم چی دا دوی نمک کے تیر شوی دی امک کے تیر شوی سوک دی من الجن والانس چی دا پیریانو ندی او کدا انسانانو ندی دا پاغوی بانی خبر ثابت شوی دا لأملأن جہنم من الجنت والناس اجمعین دقا خبر پدویر ثابت شلا انہم کانو خاسرین چی بے شک دغتو زخیان پیریان و انسانان من کانو خاسرین تاوانیان دی سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين